د سالنګ لویه سوداګریزه لار چې له دې لارې څخه د هیواد 9 شمالي ولایتونه له مرکز سره تړل کېدو سربیره د منځنۍ اسیا له دریو هیوادونو تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان سره د میلیارډونو ډالرو په ارزښت سوداګریزې چارې له همدې مسیر نه ترسره کیږي. خو له دې مسیر نه استفاده کوونکي وایي چې له تیرو 3 کلونو راهیسې د هیواد دغه ستر اقتصادي شریان له ګڼو ستونزو او د نابودۍ له ګواښ سره مخ ده. دوی زیاتوي چې ورځ تر بلې د سالنګ لویه لاره تخریب کیږي، خو حکومت یې پوښتنه نه کوي. د سالنګ لاره چې د پروان له جبل سراج نه د بغلان تر خنجان ولسوالۍ پورې نږدې 80 کیلومترو ته رسیږي چې ټوله خامه او سړک یې هم خپل ماهیت له لاسه ورکړی. ما از این محل که عبور میکنیم بسیار مشکلات را در آن ما میبینیم، چون که سرک خراب است. بیخی ما چون اگر سرک جور باشه ما در 4 ساعت و 5 ساعت برسیم، قریب 7 ساعت 8 ساعت ما در راه در بر میگیره رفتن کابل و تخار. سفر در راه سالنگ بسیار یک سفر خیلی مشکل است. یکی از مشکلاتی است که هوا خیلی گرم است و زمینه مساعد نیست که راحت باشه خانم‌ها در داخل همین موتر و طبقه ذکور هم نیز می باشه و راه سالنگ خیلی خراب است، هوا گرم است و بسیار مشکلات زیاد روبرو هستند و از طرف شب هم خیلی مشکلات وجود داره و سرکار هم که همه ما میفهمیم خیلی مشکلات زیاد داره و با بسیار مشکلات زیاد روبرو هستیم و از طرف حکومت هم هیچ توجه صورت نمیگیره که ما هیچ کسی از یکی از اعضای دولت در سالنگ نمیبینیم که یک بار مشاهده کنه بیای از وطنهای ما پرسان کنه که چه مشکلات دارین چه مشکلات ندارین. همه چیز داره، هم سیاست، هم طفل، هم خودکلان، هم مریض، همه چیز داره. ما هیچ کاری امرار برای خدا چند سال است که مردم اذیت میشن. بیرو یک دفعه امور رئیس جمهور غنده بود بیاید به خود موتر سفر کو بیای با دل ملت میایی، دل ملت میایی. یک دفعه بیا خود سفر کو، شما بدر نماینده هستین، برین یک سفر کو برتشون بیا پس بیا از این دشاخ تا میشه دیگه شو گوش نمی‌کنه مارتی دیگه از این دشاخ تا میشه بیا شیال است. طفل است با خود طفل ممرض است با بکاته در دست استفراغ دل بعد دا چې سالنګ نږدې 80 کیلومتره ده د لویه ترانزیټي لار ورځ تر بلې له منځه تللو له ګواښ سره مخ ده. له دې ورهاخوا بله هغه ستونزه چې د تونل په داخل کې د هواکشونو نشتون او د کمزورو روښنایي او د ګرد او غبار زیاتوالی بله هغه ستونزه ده چې د شمال د 9 ولایتونو خلک او د دې مسیر موټر چلوونکي او مسافر ورسره لاس او ګریوان دي. تازه دا 3 ټانکر چې ګورئ سوځول شوي دا بله هغه پیښه ده چې اوس په دغه مسیر کې رامنځته شوې. د یاد مسیر چلوونکي وایي د لارې په اوږدو کې مخالفین، موافقین او غله ټول د مسافرینو په ځورولو بوخت دي او لا هم څوک نشته چې د دې ملت غږ واوري. موټر چلوونکي وایي دې مسیر کې ورځ تر بلې ستونزې په زیاتېدو دي. حکومت او د سالنګونو د ساتنې او څارنې قوې هم امکانات محدود دي. دوی زیاتوي چې که حکومت د دې لویې لارې د شته ستونزو د حل لپاره لاس په کار نشي نو ښایي تر راتلونکي ژمي له ټولو ګواښونکي اوسي. سرک بسیار خراب است، لالا بسیار سرک دیگه شکایت ما از دولت اینمیست که سرک جور شوه خراب است که هیچ دیگه اندازه نداره. این موترها را تکه تکه میکنن، مسافرین بسیار زله و خسته میشه. تقریبا 30 سال کمتر میشه که ما دمیلن چین موتر خرد و کلان ما کار کردیم. از دمی طول همی 30 سال که ما کار کردیم یا کمتر یا بیشتر اینمی سرک همین شکل است. اگر یک ماه جور میشه بعد از یک ماه سعی میکنی که هر جری جور شدگی است که هیچ امکان نداره تا حتی موترهای چپا میشن. چه میکنیم دمیل این کار میکنیم ساده دم جبل سراج میرسیم دیگه علاق میشیم که تا چه وقت خنجان میرسیم عدستی سالنگ عدستی خرابی کسی نیست که جورش کنه. مسافرین خاک خورده رئیس که میره اجور کالاج که تبدیل نکنه اونجا نمیرسه. خلاصه در گرفته مردم از خرابی راه از تمام چیز
په دې مسیر کې هر ورځ سلګونه باروړونکي موټر تګ راتګ کوي. موټر چلوونکي وایي د لارې د خرابېدو له امله یې د 4 ساعتونو منزل 12 ساعتونو ته زیات شوی دی. دوی وایي چې د سالنګ له جوړېدو تر اوسه پورې دومره مشکلات چې اوس لري بل وخت یې نه درلود. دوی د سالنګ او د شمال د لوی لارې د امنیت او مراقبت په برخه کې په حکومت نیوکه کوي. دوی وایي حکومت باید د دې مسیر د امنیت او ساتنې لپاره په پوره جدیت سره عمل وکړي. بی توجهی است، مرور هم است، بی توجهی است. توجه که شاوخواه ما تخمین 25 سال میشه ما دریور هستم در میلای موتر خورد کلان چلاندم. سابق خوب بود، 5-6 سال پیش سرکا هوار بود، مشکلات نبود. حالا یا یک کمانی میده میکنی مشکله بچ میشه هوارس میکنه موترات. اشرف غنی نه موږ دا کوشش غواړو چې موږ دا لارې راله برابرې کړي لکه زندګیم برابره شي. دې دوړو نه خلاص شو، دا سینې ټولې خرابې ترابې دي، بس تباه او برباد دي. د افغانستان د ځمکني ترانسپورت د ټولنې مسؤلین وایي چې په دغه مسیر کې شاوخوا 80 مسافر وړونکي شرکتونه فعالیت لري چې په لسګونه میلیونه ډالر یې پانګونه کړې ده. دوی وایي هر ورځ په دغه مسیر لسګونه زره هیوادوال تلل راتلل لري چې د سالنګ په مسیر کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو استازي وایي په لکونو ډالر یې موټر رانیولي، خو د لارې د خرابېدو له امله یې یو زیات شمیر تخریب شوی او نوري هم د تخریب له ګواښ سره مخ دي. دوی وایي د شمال په مسیر کې کار کوي، له ګټې نه یې تاوان زیات دی. د دوی هم له حکومت نه خصوصا د اوسني ترانسپورت وزارت نه غوښتنه کوي چې د سالنګ د ستونزو د حل لپاره په چټکۍ سره لاس په کار شي. د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو ټولنې غړي وایي له دې لارې په لسګونه زره موټر تلل راتلل کوي، خو د فواید عامې وزارت د مسؤلینو لخوا د دغه مسیر د جوړونې لپاره هغه اړتیاوې چې باید پوره شوې وای پوره نشوي، نو ځکه ستونزه ورځ تر بلې د پراخېدو په حال کې ده. سالنگ یکی از شاهراهای اساسی وصل جنوب و شمال افغانستان است. در این مسیر 3 کشور همسایه ما سرحد رسمی با ما دارند، عبارت از تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان است. تعداد ترانسپورت های مسافربری که در مسیر شاهراه سالنگ کار میکنن حدود 50 تا 60 شرکت مسافربری است و همونطور بیشتر از این شرکت های باربری است، شرکت های تانکری است، شرکت های تاکسیرانی و مردم شخصی که از این مسیر استفاده میکنن. فکر کنم در حدود یا بیشتر یا کمتر 10,000 واسطه رفت آمد میکنه در این مسیر و یکی از بزرگترین راههای تجارتی افغانستان به حساب میاد که شریان حیاتی اقتصاد مملکت ما را تشکیل میده. متاسفانه طی سالهای متمادی سالنگ به حفظ مراقبت اساسی ضرورت داشته که در وقت و زمانش باید حفظ مراقبت میشد. متاسفانه به نسبت کم توجهی های مسئولین وقت وزارت فواید عامه به صورت اساسی و درستی شاهراها حفظ مراقبت نشد. تقریبا 4 سال یا 5 سال پیشتر قرار فیصله شورای محترم وزیران که همین پول عقل عبور باید دفیلی ترتیل 2 افغانی به دولت تادیه شود که در این مدت 4 سال میلیون ها دلار از این نسبت به عواید حکومت به خاطر حفظ مراقبت سرکا از توسط تمام مردم افغانستان، چی سکتور خصوصی و چی کسای شخصی که در تمام سرکای افغانستان رفت آمد میکنن به حساب حکومت وارد شده. با وجود هم سالنگ یکی از بدترین شاهراهایی است که ما در کشور خود داریم. شما باور داشته باشین که سکتور خصوصی و شخصی به خصوص سکتور ترانسپورتیشن مسافربری از بابت عوارض تکنیکی که به خاطر رفت آمد در این مسیر برای شرکت ها صورت میگیره میلیون ها دلار یا در چند سال خسارتمند شدن. اینمی موضوع باعث شده که تجارت ترانسپورتیشن به سقوط مواجه شود. مسافرین نسبت خراب بودن راه ها رفت آمد خود کمتر بکنن و تجارت سیستم تجارت افغانستان هم نسبتاً به کندی مواجه شود. پیشنهاد ما چندین بار به وزارت محترم فواید عامه ای بوده، شخص جناب یاری صاحب در نشستی که داشتیم روی موضوع کار بالای سالنگ
صحبت کردیم. رئیس جمهور در این رابطه هدایت دادند که اینجا کار صورت بگیره. سال گذشته وزیر به ترانسپورت فعلی یاری سے به خاطر بیبود وضعیت شارع‌ها تقریبا در حدود 30 کیلومتر با یک شرکت عقد قرارداد کردند که باید ظرف 6 ماه ساختمان میشد. متاسفانه از سال گذشته تا فعلا هیچ پیشرفتی در رابطه صورت نگرفته. طرف جنوب سالنگ هم شما شاید دیده باشین که به یک وضعیت خیلی رقتبار مواجه است. خود مسئولین سالنگ، ریاست حفظ مراقبت سالنگا، اونا در این حدود امکانات ندارن که بتونن سالنگ حفظ مراقبت بکنن. حفظ مراقبت سالنگ به یک امکانات مالی کلان ضرورت داره. اونا کار خود میکنن با انداختن خاک و جغل و ریگ، ولی با خاک انداختن سالنگ جور نمیشه. دولت افغانستان بخصوص وزارت ترانسپورت باید در قبال سالنگ یک تدابیر خاص بگیره. من باور دارم که زمستان امسال اگر سالنگ حفظ مراقبت نشه یا پیریزی که در قبال او بود صورت نگیره، عبور مرور از این شارع‌ها و مشکل مواجه خواهد شد. د بخوانی فایده‌یابي او اوسنی ترانسپورت او وزارت هم مني چې په روانو حالاتو کې د سالنګ لویه لاره له ګڼو ستونزو سره مله ده. دوی وایي تر هغې چې د سالنګ د ترانزیټي مسیر لپاره بدیل تنظیم نشي، په دغه مسیر کې د رغونې او بیا رغونې لپاره کار کول ممکن نه دي. دوی زیاتوي چې د کورنیو جګړو پر مهال د سالنګ په تونل کې د انفجارونو ترسره کېدل د دې تونل له اساسي ستونزو څخه دي او د دې ترڅنګ د سالنګ په مسیر کې د سړې هوا په موسم کې د موټر چلوونکو له خوا نه د چینونو تړل نور هغه عوامل دي چې قیر له منځه وړي. د فایده‌یابي وزارت مسؤلین زیاتوي چې د سالنګ بدیل په جوړولو یې کار پیل کړی دی چې مسیر یې دوشي او بامیانو ترمنځ ده چې د کار عملي چارې روان دي او په بشپړېدو سره به یې د سالنګ عمومي مسیر کې د نوي تونل د کیندلو او زاړه تونل د جوړولو چارې پیل کړي. د ترانسپورت وزارت مسؤلین وایي چې د سالنګ د نوي تونل ابتدایي سروې بشپړه شوې او د عملي کار د پیل لپاره یې په چمتووالي بوخت دي. رهبری وزارت ترانسپورت سه برنامه اساسی در قسمت ساخت تونل سالنگ دارد و در کنار برنامه‌های اساسی برنامه‌های حفظ مراقبتی توسط خود ریاست عمومی سالنگ‌ها و همچنین توسط سکتور خصوصی فعلا هم کار در بالایش جریان دارد و وقتی ما میتونیم که مشکلات سالنگ را مرفوع بسازیم تا ما یک راه بدیل برای تونل سالنگ داشته باشیم که راه بدیل ما سرک دوشی الا بامیان به طول 152 کیلومتر است که به خاطر ساختش به 6 بخش تقسیم شده. بخش اولش از طرف دوشی و مربوطات ولایت بغلان و همچنین بخش ششمش از طرف ولایت بامیان فعلا عملا کار جریان داره توسط شرکت‌های بین‌المللی که به اعلان داوطلبی ملی و بین‌المللی سپرده شده بود. در نتیجه شرکت‌های بین‌المللی چینایی برنده قرارداد شد و فعلا کار در دو قسمت جریان داره و بخش‌های متبقیش هم فعلا در مراحل مختلف تدارکات است که ان شاءالله اونها هم بعد از مراحل تدارکات کارهای شروع میشن و همزمان برای اولین بار بعد از ساخت تونل سالنگ مطالعات اساسی تکنیکیش به اعلان داوطلبی بین‌المللی سپرده شد که یک شرکت معتبر بین‌المللی در بخش تونل سازی برنده قرارداد شد و اونها مطالعات خود را انجام داد. سه گزینه تکنیکی را برای وزارت ترانسپورت ارائه کردند که فعلا در بالای هر سه گزینه تکنیکی بررسی جریان دارد که از این سه گزینه یک گزینه شما باید بگیریم. یه باید در نظر داشته باشیم که در سه انفجاری که در داخل تونل سالنگ در سالهای قبل به وجود آمد مشکلات عمده تکنیکی در ساحه طولی و عرضی را در داخل خود تونل سالنگ به وجود آورد. فعلا زیادتر ابچکانی از بالای سقف تونل سالنگ در بالای فرش سالنگ است که گونه دشمن اسفالت آب است و از طرف دیگر در فصل سرما چینای یخشکنی که استفاده میشن باعث تخریبی شارک به حدود بیش از 80 کیلومتر است. در این مسیر مشکلات عمده خود داره که در فصل سرما از چینای یخشکن در این قسمت استفاده میشن باعث تخریبی بیشتر اسفالت میشن. بنابراین فعلا کار در قسمت راه بدیل جریان داره و مطالعات اساسیش هم تکمیل شده و فعلا در بالای یک گزینه کار میشه و یکی از جمله پلان‌های اساسی است. وقتی که مسیر بدیل سالنگ ایجاد شد در اون قسمت ما حجم ترافیک را انتقال میتیم به طرف راه بدیل تونل سالنگ و ترمیم اساسی در خود تونل سالنگ و مسیرش که به حدود 80 کیلومتر است ترمیم اساسی شروع میشه. در اون قسمت طبعا اسفالت جوابگو نیست که
در نظر گرفته شود آهن کنکریت شود. به ما اساس تا ما راهی بدیل نداشته باشیم فعلا آهن کنکریت کردن نمیتونیم از لحاظ مشکلات و ترددی که ما در اونجا داریم. و پلان سومی اساسی ما به تونل جدید سالنگ است که به اعلان داوطلبی ملی و بین‌المللی سپرده شد و خوشبختانه شرکت بین‌المللی اسمک استرالیایی برنده قرارداد شناخته شد و شرکت استرالیایی هم مطالعات خود تکمیل کرده و 6 گزینه را بر ما پیشنهاد کرده که 6 گزینه یک گزینه‌اش مورد تایید رهبری وزارت ترانسپورت خواهد گرفت که در قسمت مطالعات بود تنبیلش بانک انکشاف آسیایی با ما همکاری کرده و به خاطر ساختش هم دونرهای دیگه ما علاقمند است بخصوص بانک انکشاف آسیایی و بعضی کشورهای دیگه که برای تونل جدید سالنگ بر ما همکار باشه و تونل فعلی هم که ما در نظر داریم که ترمیم اساسی بکنیم در سطح منطقه ما ترمیم خواهم کردیم که از تونل‌های معیاری خواهم برد که یکم بر رفت استفاده میکنیم دیگر هم بر آمد استفاده خواهم کردیم و فعلا هم کار در بالای مشکلات دیگه‌ای که ما داریم در قسمت حفظ مراقبت جاری توسط امکانات در دست داشته پرسنل ما کار میکنه و 3 کیلومتر در قسمت تونل شمالی که مشکلات خاص خود داشتن و مردم ما و شما و باشندگان ما و شما در قسمت از لحاظ گرد و غبار و خرابی سرک مشکلات خود داشتن. بعد از سفر جناب یاری صاحب در قسمت ما تلاش کردیم حداقل 3 کیلومتر ما به طور استقرار اسفالت بکنیم که 9 سانتی لایه اسفالت ما در قسمت است و در قسمت بودجه باید ما شما در نظر داشته باشیم که از لحاظ بودجه حفظ مراقبت ما مشکل خود داریم و به خاطر 3 کیلومتر ما پیشنهاد کردیم به جناب ما رئیس جمهور دولت جمهوری اسلامی افغانستان که از کد احتیاط برای ما دادن و برای 20 کیلومتر تونل شمالی بر ما دادن که در مجموع 50 کیلومتر در قسمت ترمیم اضطراری ما در پلان داریم و مشکلات هموطنان عزیز مقابل درک است ولی هموطنان عزیز هم باید حکومت و رهبری وزارت ترانسپورت درک کنه که از لحاظ اقلیمی و از لحاظ صادرات و واردات و از لحاظ اینکه سرک تونل سالنگ و مسیر آن برای یک وسایط مشخص یک وزن مشخص دیزاین شده بود که امروز اگر ما مقایسه بکنیم به روزی که اونا در نظر گرفته بود امروز بیش از 4000 وسایط مختلف نوع از این مسیر رفت آمد میکنن. بنابراین به ما اساس ما نمیتونیم فعلا فورا کار ترمیم اضطراری اساسی رو شروع بکنیم تا راه بدیل نباشه. فعلا کار در بالای راههای بدیل جریان داره و خوشبختانه تا حال موفق بودیم و کارهای اضطراری هم در قسمت تونل شمالی در قسمت خنجان جریان داره و به طرف تونل یعنی از طرف دیگه هم ان شاء الله با روزهای نزدیک ترمیم اضطراری 20 کیلومتر تونل جنوبی هم شروع خواهد شد. د شمالي او سویلي سالنګ اوسیدونکو وایي چې دغه لوی لارې د خرابېدو له امله له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی وایي چې د سالنګ په دغه تنګه دره کې ګردونو او خاورو د روغتیایي ستونزو ترڅنګ د ژوند ټولې چارې ورته له ننګونو سره مخ کړي دي. دوی حکومت ته خبرداري ورکوي که قراردادي شرکت د عملی کار پیل ته اړ نه کړي نو دوی به د سالنګ لوی لاره د مسافرو او ترافیکو پر مخ وتړي. دوی وایي دغه سړک کارونه هیڅ ډول ستونزه نه لري مګر د فایدې عامې وزارت او د قراردادي شرکت د نه پاملرنې له امله له ستونزو سره مخ ده. د شمالي سالنګ اوسیدونکي په ټوله کې په ملي شورا او دولت کې له خپلو استازو ناهیلي دي. دوی وایي هر چاته چې رایه ورکړي هغوی په مرکز کابل کې په خپلو موضوع بوخت دي او د شمال د ولس ستونزو ته هیڅ پام نه کیږي. دوی وایي د ټولو مسؤلینو دفترونو ته یې خپل غږ رسولی مګر ورته توجه نه ده شوې. نور مجبور دي چې دغه ستر ترانزیتي مسیر ووتړي تر څو یې ستونزې حل شي. علت یعنی چی است؟ پارسال یک نان سبزیدار و رستوران جور کرد وقت رفت تو حال وزیر فاعد همه گفته است که تو تل بده قطشانه نکن باز سنبله که داخلش ما میگن سرد شد. یعنی مردم از به نتیجه آخر دو پیره دولزوالر خبر کردن از دولزوالی ولایت خبر کردن از ولایت ارتباط گرفت معاون وزیر فاعد ما خود دولزوال صاحب ارتباط گرفت دیگه وزیر فاعد ما معاونش که سرک بند نشود مردم به تکلیف نشود. آیا علتش چیست؟ کلش آمده باش پیلش آمده باش کلش ماندگاه وزیر فاعد ما همین که سرک بند پرتاز بره تاثیر نقصان سر شرکت است یا سر وزیر فاعد ما. یعنی خبر است که شما آمدید این نامده که شما بساطیدید
ایمانن و وجدانن اگر سرک کار شروع میکنه خوب نمیکنه، هدف مردم دیگه چیزی نیست. مال ما علف کارش چدیده نمیتونه. تو برو شاخ درخت بتکن، یک رگ شاخ درخت تک بده فقط خرمن واره، خرمن ماشین میکن به اون شکل است. مردم ولسوالی خنجان به خصوص مردم دره سالنگ شمالی به تکرار رفتند به مقامات زیصلاح. جناب مولانا صاحب پیشتر یادآوری کرد که ما به تکرار رفتیم به مقام ولایت، به وزارت محترم فاید عامه، به شورای ملی قبلی صدها قطع عریضه را ما تقدیم کردیم. فقط نتانستیم خود به رئیس جمهور برسانیم. داد ما را هیچ کسی نشنید. وعده های دروغین دادن. امروز فردا 1 ماه بعد 2 ماه بعد 10 روز بعد 20 روز بعد ما این سرک اسفالت میکنیم. شما با چشم سر خود میبینین که اطفال ما مکتب رفتن نمیتونن. مکتبا درش بسته شده. این گپ ما به وزارت محترم فاید عامه تکرار گفتیم. اطفال ما همیشه به اثر خاک مریض هستند. خانواده ها هم در و پنجره در این تابستان گرمی که برق هم اینجا نیز بسته است. حیوانات مواشی کاملا نابود شده. سردرختی خود در مجموع نیست. میبینیم به چشم خود شما. مردم به سطوح آمده. احتمال میره که راه را بسته بکنن. یا فردا یا پس فردا. این مشکلاتی را که با ما که پیش کرده است 1 سال نیست. این 6 سال است که ما با این مشکل متوجه هستیم. فکرتشانه اولین باره که نه شرکت گله دارم نه رئیس جمهور، ما جای شرم است که 9 ولایت وکیلی به ایران تیر میشه. این بسیار جای تاسف. خیر است که موترهای ضد زره دارن، آرکندیشن شاندگی است. یا با قدرت همی مردم به قدرت رسینگن یا کسی با خدا که خیرات خبر میکرد. میکرد و مردم نمیکرد. ولی ما چی هستیم؟ در این بندر کلم دنیا میفهمه که بسیار بر قدرت ها عجیب و شکست مواجه شد. ایرم نادیده نگیرن. سنگی مردم شهید داده است. این منطقه مجاهدین است. ما میفهمیم که وکیل نداریم، ما وزیر نداریم. سرک 18 دولت که وصل میشود با چون ایرتان عزیز قیل نمیشود در جاگاهی که وکیل وزیرت دهن خانهش اسفارت میشود. خدا یک دست اگر تا که پارلمان باشه اگر یک نان نان شود. زمستان میآید، اولا خو در زمستان همی سرک خام است. در این سرک تیل هم میریزه، مبلین هم میریزه. اوی از این بیادر خانه سی که قطع خاک آلود میشه میاد در دریا. دریا مثل لای است در زمستان. هفته که برف میزنه و سرک پاک میکنه دریا مثل لای است. یعنی مردم حتی او خورده نمیتونه. ای تو برات بگویم که اینمی دولت، اینمی وکیلا، ما اصلا اشتباه از خود ما است که ما امنیت این منطقه خود ما گرفتیم. که منطقه ما آرامی باشه، منطقه ما آباد باشه، ما سرگردان نشیم. ولی اشتباه از خود ما است. اگر اینجا یک نارامی باشه مثل سالار وردک واره، مثل چشمه شیر واره، مثلا رای میمنه که بری، اگر این تو نارامی باشه امکان داره دولت متوجه ما باشه یک آبادی به ما جور کنه. ولی این خود ما آرام هستیم، تفنگ نداریم، سلاح خود در زمین ماندیم، به صلح احتیاج هستیم، احتیاجات به صلح داریم، میگیم صلح دیگه هم در وطن ما بیاید. به این خاطر دولت متوجه مردم ما نمیشه. اقتصادي چارو کارپوهان وایي افغان حکومت باید دغه ستره سوداګریزه ترانزیتي او اقتصادي کوریډور ورته خپله پاملرنه جدي کړي. دوی وایي د سالنګ د مسیر نه افغان حکومت هر کال په میلیارډونه افغانۍ عواید ترلاسه کوي. د هېواد د شمال او سویل ترمنځ دغه سړک تر ټولو مهم رول لوبولی شي او په دغه عمومي واټ کې د شته ستونزو د پراخېدو مخنیوی وکړي. دوی وایي حکومت باید د لومړني مسؤل په توګه د دغه ستر ترانزیتي او اقتصادي شریان مدیریت او ستونزو د حل لپاره لاس په کار شي. د سالنګ فعالیت د ټول افغانستان په اقتصاد مثبت تاثیر کولی شي. حکومت باید د سالنګ د ساتنې او څارنې لپاره ټولې ادارې په هماهنګۍ کار وکړي. دوی زیاتوي که د فایدې عامې وزارت د سالنګ د ساتنې او څارنې لپاره ځانګړي تدابیر ونیسي، ځکه چې د فایدې عامې وزارت ځانګړې بودیجه لري د سالنګونو د ساتنې او څارنې لپاره. دوی وایي که حکومت د دې چارې د تنظیم توان نه لري، خصوصي سکتور ته دې وسپاري تر څو هغوی خلکو ته ښه خدمتونه وړاندې کړي. اهمیت یې ډېر زیات ده، خو فکر کومه چې باید هغه لارې او یا هغه سیمې چې تر اوسه هم خامې پاتې دي د ترانسپورت وزارت دا مسؤلیت لري چې دوی ته ډونران پیدا کړي،
په دوی باندې سرمایه ګذاري وسي، د دوی د سروې او د تحقیقاتو موارد طی مراحل سي، د دوی هغه تدارکاتي پروسیجر باید طی مراحل سي او هر څه ژر باید د دې شاهد اوسو چې دا لویه لاره په ستندردونو توګه باندې باید ورغول سي. دا یو قوي اقتصادي بدیل د شمال نه مرکز ته او د مرکز نه جنوب ته کېدلی شي چې بدون د دې بدیل نه متاسفانه په اوسني جغرافیا کې موږ د حل لار نه لرو او اولویت باید دې لارو ته ورکړل سي تر څو چې موږ اقتصادي ترانزیټي خوځښت قوي شاهدان اوسو. اساسي عمل یې دغه و چې یو تعداد سیمه ییز چارواکي د دې غټې لارې د پروژې د مالي فساد رامنځته کولو اساسي لاملین دي. دویم دلیل یې دا و چې د ترانسپورت وزارت متاسفانه ضعیف مدیریت و په تدارکاتي چارو کې. دریم لامل یې دغه ده چې ځینې سیمه ییز چارواکي او زورمندان دي چې مستقیما د داسې غټو پروژو د پیسو غوښتنه کوي. څلورمه موضوع دا ده چې په دې باندې متاسفانه جدي او اساسي نظارت ونیسو. دا هغه لاملونه دي چې دا لویه لاره تر اوسه پورې داسې ناتکمیله پاتې ده او که تکمیله شوې هم ده هم ډېره کمه برخه ده. متاسفانه لکه څرنګه چې موږ تاسې پوهېږو په 2 مروبه کې قرار لرو او د دې لارې رغول به په دومره کم وخت کې فکر کومه چې ډېر مشکله وي او ډېرې ستونزې به رامنځته کړي، هم په امنیتي لحاظ، هم په صحي لحاظ او هم په موسمي لحاظ باندې. فکر کومه چې باید داسې مواردو ته اولویت ورکړل سي، څارنه یې ډېره جدي وشي، دا مدیریت سي او هغه کړۍ چې په فساد کې ښکېلي دي او نه پرېږدي چې داسې لویې پروژې په افغانستان کې اقتصادي تطبیق سي، هغه باید په ډاګه سي، عدلي او کشفي او امنیتي ارګانونو ته وپېژندل شي تر څو چې بیا د داسې غټو پروژو خنډونو او مشکلاتو سره موږ تاسې لاس او ګرېوان نه اوسو. د سالنګ تونل 3950 متره د بحر له سطحي لوړ دی او د هندوکش د غرونو په مرکز کې پرته سیمه ده. 2.7 کیلومتره تونل لري چې د دغه تونل کار په 1410 کال کې پیل او 1443 کې پای ته ورسید. د تونل داخلي لوړوالی 5 متره او باري یې 6 مترو ته رسیږي او مالي لګښت یې 610 میلیونه ډالر شوی. دا تونل د هیواد د شمال نه ولایتونه له مرکز سره تړي.